د چین په شینجیانګ کې د اوګدې ګری خاوندان نه لیدل کیږي، ځکه چې دغلته پر اوګدې ګری بندیز لګول شوی. جمعتونو کې چوپتیا ده، د لمونځکوونکو غږونه ترې نه اورېدل کیږي. هیڅوک جرأت نشي کولی چې خپل غږونه پورته کړي، ځکه چې په مسلسله توګه څارل کیږي. خو یو شمېر یو غوران توانېدلی چې ترکیې ته لاړ شي. دا سړی وایي که د قرآن کریم یو آیات یې ویلی وای نو بنځای ته لیږدول کېده. دی اوس هم د خپلې کورنۍ په اړه اندېښمن دی. زه نه پوهېږم چې مور پلار خویندې ورونه مې چیرې دي. د چین حکومت له موږ غواړي چې له خپلو عقایدو، قومیت او بشریت نه تیر شو. له بنځای نه خلاص شوی یو تن وایي دی به د تاوتریخوالي په ګواښ اړ ایستل کېده چې د کمونست ګوند شعارونه او د سخت دریځۍ ضد قوانین ووایي. هر ورځ یو څوک وهل کېده، دوه سړي وو چې له یوه سره کمربند وو او بل به په لغتو وهل کول. که ته به راولوېدې نو بیا به یې په ګونډو کړې. دا کسان چې موږ ورسره وغږېدو بختور دي چې په 2015 کال کې ترکیې ته راغلی دي. له هغه وروسته لږ رپورټونه ورکړل شوي چې له چینایي بنځایونو دې څوک خوشې کړای شوي وي. د دغو خلکو کیسې چې موږ واورېدې ناشونې ده چې په خپلواکه توګه تایید شي، خو هغه څه چې حیرانوونکي دي په بنځایونو کې د دوی په وینا له دوی سره چلند، د دوی د ذهنونو د مینځلو هڅې او پایله یې ده. له دوی نه غوښتل کېږي چې کمونست ګوند او چین ته وفاداره پاتې شي، بلکې ترې غواړي چې د تل لپاره له خپلو عقایدو تیر شي. کورنۍ سره بیل کړای شوي او عقیدو ته یې زیان اوښتی دی. کله چې بلقیس له شینجیانګ نه له خپلو ماشومانو سره وتله نو یوې وړې لور یې پاسپورت نه درلود. پلار یې وپتېله چې هغه به وروسته ترکیې ته ورولي، خو اوس یې پلار هم د چارواکو لخوا بیول شوی دی. که زما لور زما غږ اوري نو زه ترې بخښنه غواړم. له دې نه بل ناوړه شی نشته چې زه نه پوهېږم لور مې چیرې ده، ژوندۍ ده که مړه. په شینجیانګ کې موږ هڅه وکړه هغه بنځای ته ورشو چې ویل کېږي 10,000 کسان ښایي پکې ساتل شوي وي، خو زموږ پر مخ پولیسو ټوله لویه لاره وتړله او ویل یې چې پر سړک کار کېږي. موږ پر نورو لارو د ورتګ هڅه وکړه، خو هر ځل له بندې لارې سره مخامخ شو. موږ په داسې ځای کې بنځای ته له ورتګه منع کړای شو چې ډېر ورته نږدې وو او د ګزمې څل یې ښکارېدل. محمود توردي، بریتانوی یو غور چې په لندن کې ژوند کوي، وایي په شینجیانګ کې یې پر کورنۍ فشار اچول کېږي چې دی دلته خپله خوله بنده وساتي. زما د کورنۍ ټول غړي ګواښل شوي. پولیس او امنیتي ځواکونه ترې غواړي چې پر ما فشار راوړي چې خپله خوله بنده وساتم او د چین د حکومت پر ضد یوه خبره هم ونه کړم. یوې بلې یغورې بریتانوۍ راهیله ابولاتی ته تیر کال پیغام راغی چې مور یې د چارواکو لخوا بیول شوې ده. ګومان کېږي چې د هغې 68 کلنه مور له هماغې راهیسې په بنځای کې ده. د چین حکومت غواړي یغور له نړۍ ورک کړي. موږ له بهرنیو حکومتونو غواړو مخکې له هغه چې ناوخته سي یو څه وکړي. یغوران ورکېږي، چین وایي چې زده کړې ورکول کېږي. میندې او پلرونه ورک دي، د کورنۍ غړي بیول شوي، یو کلتور، یو مذهب او پیروان یې له بحران سره مخامخ دي.